دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا او د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا او ستا جرت می سلام دی ستا غیرت می سلام دی ته مرهم د زخم زړونو ستا دیانت می سلام دی ستا دیانت می سلام دی دا خفزلونو مهمانا او د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا درې رسیات دواګانې کا واه خدای پاک په روح سیات ورکړي الله پاک امين چې څو مرادونه یې په روح دې ولا تور شي امين الله دې سم نګړي ورنه چې خو دې دې د نن کور کې زیات بدلی امين امين جو دې اوس کور کې اتفاق لري خو دې امين بچی نو خلاتا او ټول یو دې په اتفاق امين دې نه کور دې خو دې دې جوړ خو دې دې پکې ایمان دې چې خو دې دې امين امين مانو د بی وسو غریبانو د ظالم ګلا پلاړي دغه کار دې د غازیانو دغه کار دې د غازیانو شمل ورا قهرمانا او د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا او دغه کار دی عبادت دی د صدیق د صداقت دی د علی حضرت عمر د عثمان د سخاوت دی د عثمان د سخاوت دی د نبی پلا روانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا او هیڅ پروا د چا اونګړي هیس خطر د چاو نکړي د دې باز خود غرزو ناګیلا د چاو نکړي ناګیلا د چاو نکړي فتح یو سلمی دانا او د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا دا غریب د زړه درمانا او د بی وسو ترجمانا پمونګران کاشب خانا پمونګران کاشب خانا
او ستا جرت می سلام دی ستا غیرت می سلام دی مرهم د زخم زړونو ستادیانت می سلام دی ستادیانت می سلام دی دا خفزړونو مهمانا بالکل قدر مند دغه مقصد د دې چې مری مقصد ده چې کم تکړه خلک کم زما سربرای کم زما مشرانی کوشش په خپل راشه دا هم د چا بچی دی قدرمندو زموږ یو خورکه یو کې کې الحمدلله دا سویم زل چې موږ دا پیمنٹ راسته او دا سم مزدوران لا هغه دا افتاره ور کوي قدرمندو زموږ کوشش هم داده زموږ مشن هم داده چې موږ هر غریب سره ودرېګو هر یتیم سره ودرېګو دا هر چا وا سره لبیک ناریګو قدرمندو دا ودانه نور زغ پرونه چې کوم خلک زموږ تیم سره او زموږ گروپ سره شامل دل غواړي بالکل موږ سره ودرېږي لاس پلاس را لراکي چې داس خلکو له بار بار راشو او داس خلکو نه دعا بار بار وره خلک مرمه نو سم جان سره چیر چرته په الله سپارم الله مدرا السلام استا جرت می سلام دی استا غیرت می سلام دی تمرهم د زخم زړونو ستادیانت می سلام دی ستادیانت می سلام دی